په زوړ کتاب کې د یو مړاوي ګل تپوس وکما د آینې نه کله کله خپل تپوس وکما په زوړ کتاب کې د یو مړاوي ګل تپوس وکما د آینې نه کله کله خپل تپوس وکما او زه د رنګونو په خبرو باندې هم پوهیږم زه د رنګونو په خبرو باندې هم پوهیږم د تور ګلاب نه د سپین وربل تپوس وکما زه د رنګونو په خبرو باندې هم پوهیږم د تور ګلاب نه د سپین وربل تپوس وکما او خپل پښتونولۍ ته ملامت شمه خپل پښتونولۍ ته ملامت شمه چې د بچونه د اشر غوبل تپوس وکما خپل پښتونولۍ ته ملامت شمه چې د بچونه د اشر غوبل تپوس وکما او خدای د خپل زمانی د علمیه په خاطر خدای د خپل زمانی د علمیه په خاطر د کم رهبر نه د بیزړه مزل تپوس وکما خدای د خپل زمانی د علمیه په خاطر د کم رهبر نه د بیزړه مزل تپوس وکما او د طبیعت د کیفیت نه ځان خبروم د طبیعت د کیفیت نه ځان خبروم په سبانه د یو بل تپوس وکما د طبیعت د کیفیت نه ځان خبروم په سبانه ترنه د یو بل تپوس وکما او د دې نظام نه د تپوس کولو توان نه لرم د دې نظام نه د تپوس کولو توان نه لرم د اسرائیل نه به د خپل اجل تپوس وکما د دې نظام نه د تپوس کولو توان نه لرم د اسرائیل نه به د خپل اجل تپوس وکما او سائل سے شونډې وسرې کما او سترګې به هم تورې کما شونډې وسرې کما او سترګې به هم تورې کما د خپل شاکر نه خو جزا اول تپوس وکما شونډې وسرې کما او سترګې به هم تورې کما د خپل شاکر نه خو جزا اول تپوس وکما او عبید صاحب یو بل غزل ویمه چې هر خبره بې ثبوته بې ثباته شوله هر خبره بې ثبوته بې ثباته شوله پرانا ورځ تیاره منکره د خپل ذاته شوله هر خبره بې ثبوته بې ثباته شوله پرانا ورځ تیاره منکره د خپل ذاته شوله او د واغې وریځ شاته سپوږمۍ داسې ښکاري کریم جان صاحب د واغې وریځ شاته سپوږمۍ داسې ښکاري لکه چې شوخه د شلیدلې پردې شاته شوله د واغې وریځ شاته سپوږمۍ داسې ښکاري لکه چې شوخه د شلیدلې پردې شاته شوله او د سر پړونه تار د وخت په خپو کې پروت دی د سر پړونه تار د وخت په خپو کې پروت دی پښتنه مور پشته زامنو کې میراته شوله د سر پړونه تار د وخت په خپو کې پروت دی پښتنه مور پشته زامنو کې میراته شوله او د مینې تند د خدای چرته د چا ماته نکی د مینې تند د خدای چرته د چا ماته نکی د مینې تند خو چې ماته شو جو ماته شوله د مینې تند د خدای چرته د چا ماته نکی د مینې تند خو چې ماته شوه نو ماته شوله او د وخت خدایان پکې یو بل ته په سجدو پراته دي د وخت خدایان پکې یو بل ته په سجدو پراته دي کعبه په نوم باندې بیلاته بې مناته شوله د وخت خدایان پکې یو بل ته په سجدو پراته دي کعبه په نوم باندې بیلاته بې مناته شوله او شعر دی چې شاکره عقل او منطق ورته حیران ولاړ دي شاکره عقل او منطق ورته حیران ولاړ دي د هجر تبه د دیدن سره ښه زیاته شوله ډېره مننه